بسم الله الرحمن الرحیم په تداس کې په مایکروسافټ اکسل کې مونږه په سیو او شیواس باندې خبرې وکړي نن په مایکروسافټ اکسل کې په فایل ټاب کې په انفو باندې خبرې کوو په انفوکي اولين کمانډ چې دی اولين بخش یې موږ سره غو پنوم دو پروتیکټ وربو کې دی او پروتیکټ وربو غون دې لپاره استعمالو کچیر موږ غواړو ح خپل شیټ قلف کو غت پاسورډ ورکو یا خپل فایل ريد اونلي کو نو دې کمانډ دې کارو د تر سرکول لپاره موږ پروتیکټ وربو څخه استفاده کو پدې کې اولين کمانډ چې موږ سره دای لیکل دي اولويس اوپن ريد اونلي نو کچېريزو یو فایل دا جوړ کوم مثلا ما دلته یو ټیبل ولیکم او ملیکم چې جوړم کې امپلای ايدي شو بیا ملیکم امپلای نیم شو بیا ملیکم پوسټ او بیا ملیکم سلري سې شو اوس زرازم دلته یو ايدي جوړم ملیکم چې اچای کے داش 01 دا یو ايدي ورکړا او دا تقریبا تر دې پورې مو واغستم یو شپه 15 نفر لیست ما جوړ کوم سې شو نومونه ولیکم اسلام خان سلام ا اوه سلام حضرت ولی حضرت ولی او سرباز دمو دټول مون سره فکر وکشي ډاکټراندی ډاکټر دی دټول سلری فکر وکشي 50000 افغاني دی د هر یو کا سلری نو دا ما سره په ټیبل جوړ شو خو هیڅغه نو ټیبل ما سره جوړ شو دا د سټی ډیزاین میزاین مورتور کو دامه د سله برابر ام کړو وس دغه غوړم څو کمان چې دا ځان سره سیف کما. اوسه کمپیوټر ته هم شروع را دا فایل چې څو کار و خلاصي کوشش وکړ دا په ريد اونلي شکل خلاص کړي. د دې معنی چې صرف خلک دي دا کتلی شي عادي شکل بنیدي کې د تغیرات نشي اوسه. دا ځاول سیف کوم کنټرول اسمه کلیک یا دل تراغلم سیف ونمکلیک یا فایل تراغلم بس سیف مکلیک. چیرته سیف کوتم ډیسټاپ کې. ډیسټاپ می واغ زه چا په نوم باندې او مليک چې ایم پی لسیه ایمپلای لیس په نوم باندې دا می سیف کوم اوس کچیر زراشن فایل دا فایل ګور دا می سیف کوم دا کلوز کوم دوبره چې دا فایل ز خلاصوم دا د نام خلاص کو غوړی ا دې شکل کې خلاصې کیماته خو کچيري زراشن فایل کې انفوتا او دېز کې پتی کمانډ باندې کلیک وکم ګور অলويز اوپن read only nose da safe come da is safe causation da ze kala close come do bar y khlasoma matay option drapi mataway da author would like to open da file mp less as read only unless you need to make changes open as read only way da come file ch chash urkray da ta ch khlasa da ch chash urkray اغه ویلی چې دا فایل بای تاسو همیشا از ریډ اونلی خلاص تاسو غواړئ از ریډ اونلی خلاص کو کنه ځکه خلاصې کوم مشکل نشته دی اوس ګوره ځکه کله لیکل کوم لیکل کیږي خو سیف کیږي نه ځکه دلته برچ شي لیکلی دا فایل ریډ اونلی ده ګوره ایمپلیس فایل شي ریډ اونلی که غواړئ چایند کې د سیونه شي نورزه انفوت چې راغلي دی زین دا کلیک دی لریکه اے دلته موږ سره شو اغه کمانډ شیدي دا اوس غور نکليکی او ولین کی غوري زه دا کلوس کوم دوپاره یې خلاصوم دوپاره میخه خلاص کوم دلته نو انتخابوم نو به چې انتخاب کو اوس ريد اونلی خلاصېو دي مثلا نه دلته غوره ایمپلس اکسل لیکل ريد اونلی ختم شو نو دا یو طریقه ده او بل دا چې دلته ریشې دا غوره دا کلیک کلیک شوای دی کنه دامت کلیک لریک زه که چې کل د ريد اون خلاص ک بیا په کې تغیرات نشي راوستل نو ما خلاص کو as a editable file اغه نه بعد می دا اپشن کې تغیرات را اوس غره مخ کې تغیرات نه حاصل کېدل پکه نو سټشل میک دا می سیف کو اوس صدا ځ خلاصو ډایرکټ ب خلاصي مګم نورمال فایل غوندي ريد اونلي به متا نه خلاصي اوس کدا چیر ته بیا ز پدې کولې کوم ټلیک میکو سیف مرتویله دا می کلوز کو دوپاره چې زه خلاصو ما که چیرې دلته ما یا انتخاب کو متا ريد اونلي خلاصي اغه اپشن کې تغیرات نشو راوسل غواړم یاس مې کلک وکړ دلته راسم فایل تا اوس هغه آپشن کې تغیرات نشم راوستلی صحیح و نو څو چل وکوم دا بیا کلوس کومه دوباره به داخلا سومه دلته نو خلاصوم ته مری ډاونلی ماته مخلاسه ګور وس ریډ اونلی نه دی دلته اوس راځم فایل کې انفو کې دا آپشن نو کلیک لري کوم بس دا موږ سره অলويز اوپن ریډ اونلی دا غنلاند موږ سره بل کمانډ دی انټرپټ ود پاسورډ ګورې مانګه تاسو خبري وکړی چې یو فایل تاسو سره پاسورډ ورته خو که احيانا یو فایل ته تا پاسورډ ورن کوس ګور دا فایل څخه کلوز کومه صحیح شوه داخلسوم دا پاسورډ نه لري پاسورډ لري نه لري نو زه دغه تط پاسورډ ورکه دي د فارګور مونږ ویل شي دوه طریقې یو سیوزن پاسورډ ورکول شي او یو دیزینم کول شي نفوت راشي پروټیکټ وربوک تل راشي انکرپټ ود پاسورډ دی فایل ته دی وربوک تاسو غواړم چې وکم پاسورډ ورکم نو چې پاسورډ ورکه دا پاسورډ صرف د دې د پردې چې ستاسو فایل په دې خلاصيږي او هغه کې ته تغیرات راوسته جوړه سیو سیو سی وسې چې مونږ وویل چې مونږ دوه قسمه پاسورډ لرو یو پاسورډ ته اوپنو او یو پاسورډ ته مډیفای دا پاسورډ چې دی ورکوم ام اوپن کیږي کی ام مډیفای کیږي نو چې کوم پری مکلګو چې کلیک میو کو ماتوي پاسورډ سره تر ورکې پاسورډ تر ورکې چې څه څه خوخي دا ځل دلته نور څه معلومات هم راکېزو تر پاسورډ کاونتم چې زما پاسورډ اے بی سی ڈی 8 یو دوه درې زه ش وګورم به اپسان علیکم ا بی سی ڈی 8 1 2 3 اول ا می چې د غټو لیکله او کې مې کلک بیا زمدا پاسور ورکوم ا بی سی ڈی 8 1 2 3 دا د پر پښتنه کې دوه افی چې د سینې شي چې تاسو زلېو پاسور کړی بیا د بلشي ورکړي چې تاسو غشتبه مونته معلوم شي نو کې مې کلک او کې مې کلک واښور زمون فایل شي شو پاسورډ پروټیکټ شو ځنه با چې دا فایل سو خلاصي ا پاسورډ از ریکوائرډ ټو اوپن دیس ور بک ویني خپل دوتلي کولای دي دا زسکوم سیف کومه چې سیف مې کلیکو دلته اعظم دا کلوز کومه او سې تاسو داخلا سم خسي ته وګوره داخلا سم پاسورډ غواړي من کنه غواړي زهو ته پاسورډ کوم ته مرور زما پاسورډ اي بي سي دي 8 یو داتري او غنبيسه اوکي باندې کلیک کوم نو اس کته و اچيره دا پاسورډ ور کولو بیا داخلا سیدلو دا دی جنجال کې د شمه پاسورډ دا اوزي زه غواړم چې دا پاسورډ به ختم کوم دا دنه مهمه موضوع نه ده چې دې ته ز پاسورډ ور کومه نسخه لوبه کې راو شبیر تم د فایل ته بلارشه انفو ته بلارشه پروتیکټ ور وګ ته بلارشه دلته بیا پدې باندې کلیک وکړئ دا کوم ځینې چموږ پاسورډ ور کړو د دې زمم دا کار کولې شو د سیوز نیم کولې شو ګور سیوز نیم دا کار ځکو ماته اوس دلته وګورئ چې ځینې کوم ځینې کې پدې مکلګو ګور پاسورډ شته کنه دا پاسورډ سلیکټ سلیکټري کو اوکی کلیک اوس دا پاسورډ آپشن سره شو ختم شو زړه سیف کوم ګور کوم تر چې دا کوله غواړي تغیرات راشه غوا به سیف کې سیف نو بغیر نکې دا مې سیف کړم مې کلوز کړو اوس وګوره دا اکسل فایل چې خلاصوم پاسورډ لري نه لري نه لري پاسورډ ګوره زه اوس بیا پاسورډ کوم لازم فایل ته فایل ته غرم انفوت پروتیکټ ورک ته غرم انکرپټ پاسورډ باندې کلیک کو بیا مې ماغه پاسورډ ولیکم اي اي بي سي دي اټي او داتری موټ ورک اوکي مې کلیک بیا مې ولیکم اي بي سي دي اټي او داتری او بیا مې اوکي کلیک اوس دا مې سیف کړ پاسورډ لري کنه لري دا مې کلوز کړ خلاص مې کو چې خلاص مې کو تاسو وړي بیا د پاسورډ ختم کی خدای زل ته غواړي چې د دې زینه نه دې زینه نه سیبس نه خو نشي کولای ځکه سیف کاریدار چې اوسل د پاسورډ لرک یا فایل د سیف نو بیکار نه کوي سیواست اعظم سیواست چرغلي دلته کې د فایل تاسو ته تا تا سیف کړو پر ډیسټاپ کوم ډیسټاپ انتخاب هغه خپل لوکیشن به انتخابه خچي شي کول غواړي دازل پاسورډ ختم مه بېلکل قانون شین بدلنا نوم شین سرزمکار نشته دي لوکېشنو بدلنا لوکېشنونه بدلوم پاسورډ چینج کوي راځه ټولز ته ټولز ته چیرې راغلې ګورې چې کلی جنرال آپشنز دلته واره شلته چیرې چې پاسورډ پروف د کنل او ګورماتهسته ویل کنه چې البته یو پاسورډ وړي دا پاسورډ ته اوپن اصل نن دا یو پاسورډ چا موپن کې هم تغیرات پکې نازي مطلب دا هغه ست کوادې نخس دا ته پاکه دا چې پاکه اوکي دې کلیک بیا غنرو سې کلیک یاس از... yes انتخاب کا. دا به سر بیا ریپلیس دا فایل بغسره ریپلیس یانداغه څه تغیرات چې مروسی هغه کې بد ریپلیس کیږي دا کلوز میکو بل تر هغه اوسه ګر اما فایل چې ځخ خلاصو ما اوس پاسورډ سرنشته خو اصلي او اساسي طریقه کم طریقه دا فایل تبرازه انفوتہ دغه طریقه دا کوم ځینې چې پاسورډ ورکو د اما ځینې پاسورډ څه ختم ختم کا بل ګوره یو کس وی چیر استاد یا مثلا مدیر سیب یا مر سیب یا رئیس داغه ډیټا شمالی کولې دا دا سید محمد دا زه د سی غوړم چې د پاسورډ ورکم خودی پاسورډ نشي دا څوک خلاصولې ونشي زهم چې دا د خلاص شي خو څوک د پکې تغیرات نشي راوستهلې قتلې د وشی څوک د تغیرات پکې راوستهلې نشي نو د پارا ګور دلتموسره پروفایل کې یو پینفو کې په پروټیکټ وربو کې کوماندې پوندو پروټیکټ کرن شیت دا دلتمشتموسره او دا دلتمشټه دلته کلرا شي ګورې دزګي فارمټ کې چې لیکلي پروتیکټ شیت دا اصله نامه غاپشن دی نو ګوري زرازم چې دا فایل تراغلمه انفو تراغلمه پرډل تراغلمه دزګي پروتیکټ کرن شیت باندې کلک کومه ته وي پاسورډ ورکړه پاسورډ ٹو ان پروٹیک شیٹ نو تاسو یو پاسورډ کچته غواړئ د شیټ ان پروٹیک یان پاسورډ کار پکې وکئ چې هغه پاسورډ تاسو ته یادې به من غتنه غواړو چې مونږ نه مونږ ته پاسورډ وغوښتو هغه پاسورډ د مون تعلق به تکول شي کې لیکلوږي زه تیم چې پاسورډ کومه ماغه پاسورډ ا بي سي دي 8123 د هم متعلق اګه نو سديخه دی اپشنونه باندې خبرې کوچی دا شی دي بیا مې او کے کلیک وکړ بل شی پاسورډ کې وخت م چې ا بي سي دي بیا ماغه پاسورډ ورکه دوپاره ګورې ري انټر پاسورډ پرسيډ چې مخ کې لړو اوکي مې کلک او سګوره فایل تر هغه داسېف کو داسې کلوز کو فایل ډېر پاسانې پاسانې سرخلاصيږي نورمال شکل باندې خلاصيږي کم پاسورډ مونږ نه وغوښته نه پاسورډ نه وغوښته خو کچیر ته متوجي شئ د اپشن زیاتره ډېسیبل دي کار نه کوي ګوري متوجي هغه اپشن چې په هغه باندې ستاده فایل ډټکی یا ټول چی دي ډېسیبل دي او سګوره اګه کچیر ډکل کوم the cell or chart you are trying to change is on protected sheet to make changes unprotect the sheet you might be request requested to enter password kaward che de ki taghirat rawli wa da unprotect aw kaward che da ta unprotect ki de shidan computer password kaward excel program password zoro ta me sahi mushkil nashta password kawum password kam zin kawal shi ma ta tawal shi la kar de zinam kawal shi gura us mak ki protectu us che de unprotect de zinam ki aw file ta chira shu en foota ra shu aw til ta ra shu gura de zinam kawal shi pa de wan click ma ta kha password ra kaward de ki taghirat rawli nu am kasda kar ni shi kawal kawal shi ni shi kawal اغه کس دا کار کول شي چې دا دی فایل اصلي اونر دی صاحب دی زه تم بالکل زه دی اونر انده کې ستغیيرات کړم یو قص مسري اضافه شوهه avgadelta.com پاسورډ مولیکو اوكي دلته راغلم د مې زینا د سې ډرګ کې نمبر خپل راشي بل مرطولیک شي سلام صافه مرطولیکو دا مون سره راټولونه راغله دم 500 روپے تغییرات راغلو کنه نوخه پدیکت تغییرات نو په دې شکل تاسو کولای شئ یو فایل پروتیکټی بي غير د دې چې د سیف تاسو پاسورډ او ته ورګور دا تغییرات مینووس دا می سیف کو نو دا موږ سره شي په انفوکي بل کمانډ شي پنومدو پروتیکټ کرن شئ ګور او یو سوال لته رازيدم baseX سن سوال کې ښا او استاذه مونږ ته خو دې شي په بار کتاب خبره وکړي چې دا شي ز کول شم تغییرات وړم اوس ګور چې کله زو فایل تراشم انفوکو تراشم دلته پروتیکټ پټې کرن شیت باندې مکلګو کو پاسورډ نتورکی یو د دری دازل یو د دری پاسورډ کو او که مکلګو یو د دری نتور دا خلک د دې څخه تغییرات نشي دی خو ماته اجازه درپی زه نه غواړم چې ټول شیت بند شي زه غواړم چې صرف د دې کې څوک تغییرات راوسته وي مثلا ما سره چلو کو ما د د اکسل فایل مرګور سر شریک ما دلته چې دا شیت تاسو ګوري لیک ما ټیبل جوړ کړل چې کوم ځکی تغیرات تراول غواړي د غل د څوک تاسو خپل نظریات ما سره شریک کړئ خبر پوښ نو زه دا شیدس جوړول غواړم دا قسمانه پختونه کې شاګرد استاد دا شیدس غواړم جوړ کوم چې دیز کې څوک چې ځان مړم کې تغیرات راستي ونش خو اخو دې خو نور نکړ کول شي سچل وو کې رازم چې تفایل تا فایل تشراق الانفوټ اول دا پروتیک نو باسم پروتیک ملي ریکو پاسورډ نمبر کې ولر درې دلته زه وساه جوړوم په نوم د چیشي تا مرچ کوم لیکم یور کمنټ هیر پلیز پلیز شیر یور کمنټ یور کمنټس دا مې ولیکم سېښه دا مې وسرولی کده مې بولډ هم کوم دا مې ختم کوم او دلته راغلم ګوره سچالم وکړو ولته مې ولیکم نیم سېښه او کومېنټ مې ولیکو سره دین لرستاسه چل کوم او دا زه مې سل غټ کوم دا ګوري دا مې سل غټ کوم او دا چې دا خاني مرچکړي دا بیرته ساده کوم ساده مې کړې دوه زمورت انتخاب کوم زېښمه زرتم چې سوک غواړي کومېنټ خپل ما سره شریکې دلته نوم ولیکي او دلته کومېنټ ولیکي خپل غو نظر ما سره شریکي بس دوونه ما غو سره ولیکو او غواړم چې دغه څوک تغیرات راوستلې وني ګوري کل چې تاسو یو شیت پروتیک کړئ دا فایل دا انفونا د دیزینا کمپیوټر سره چلکای اغه خاني دا ګور د سلوي کنه مونږ خلک په سل کې کوګو په جراته کې اغه خاني قلفکې اغه خونو ته کار کول باندې چا لا کوسي څه مطلب لا کوسي ګور د هر یو خانه باندې چې کلیک کوم ګور په دې مې کلیک وکړ په دې باندې هر یو باندې کلیک دې باندې مې کلیک راځي دلته د فرمټرش د دې چې راغله ګور دا لاک د کنه دی په نورمال شکل باندې دغه ټوله خاني ګور کنټرول ا ایم کلیک دا سمره خاني چې د ټوله لاک دی چې شي دی او چې ته کله پروتیکټ دی نه وای یا د فایل انفونو پروتیکټ وای اغه خاني کې کار نشي کولې چې غلط زو څه چل کوه ګور ما دا ټول شیت سلیکټ کو ټول می سلیکټ کو ګور دلته راغلم کنټرول ا ایم کلیک ټول می سلیکټ کو او راغلم ته مروره دا د لاک نه او باسه دغه میسه چالوکو صرف دو نزهه میسلیک او راغلم فایل تا فایل کې انفوکي دامه او ته لاک وو شي زې پاسورډ ورکوما صرف د قضیه کې ولیکلني کې زکه تا لاک او لا, لا, لا. پاسورډ لا. مرکو هغه مخزبه تطبیق کی د نو رساحو کې چې په هر ځای کې ته وغوارل لیکل کول شي نو ګور زراغلم چیرته فایل تا راغلم انفو تا راغلم پروټیکټ وربوک تا راغلم او پروټیکټ کرن شي باندې مکله کو پاسورډ متور کې یو د وادرې او بیا مې وکې بیا مې یو د ریټولیکو او کې مې کلیک وو څو ګور دی چې څه لیکل کول د فایل سیف کوم سیف وکړه دا مې کلوز کښل ګور شریک کچاله که تاسو د فایل وګورئ خپل نظریات مثره شریک کړئ چې په دې مې ډبل کلیک وکړو دا یو کسره دی چې مثلا وې شره د غي اسلام چې دی د ماش کم دی زیات دی یا د کم ک یا زیات ک نو دلته شریکل کړئ مې کې مګم دلته ګوره لیکلې دی مورته شي پلیز شیر یور کمنٹ دلته نوملکی مثلا اجمل یو کار مشر دی صحیح شو هغه لکی چی پلیز نظر شریکی مثلا انکریز اسلام سالری اوس لکل کی دیخوا بالکل لکل کی نو په دا شکل باندې تاسو کولای شي شی یو شیټ یا ور بو کې مشخص زيون تاسو لاکي او مشخص زيون تاسو املاک نو دا زممو د نن ورځې درس کې چیرې کوم ځکی سوال لري د زما واتس اپ نمبر دی د دې تاریخ نه کول شي خپل سوال ما سره شریک کړئ او یاد دې ویډیو لاندې تاسو خپل کمنټ ما سره شریک کړئ که چینل هم سبسکرایب کړئ نه زمو channel subscribe